دا حمزه سم تاسو د شاعر اغاز د کوم وخت نه کړی؟ زه ما چې کوم وخت پیسې مې کالج ټول کې سبق وې حاجی پنځم جماعت کې حاجی هغه وخت کې ما په اردو کې شعرونه لیکل شروع کړي وو حاجی هغه وخت کې مولانا عبدالقادر مرحوم پاتم جماعت کې اوسه پنځم کې وم حاجی ما به چې ولیکل هلته به مې خاطر هغه بهرنی اصلاح کوله نو بیا پښتو شاعري مو څنګه شروع کړه؟ پښتو مو بیا څنګه شروع کړه؟ پښتو خو بیا ما خو بیا په اردو کې چې سکول نه لاړم په لمه کړه افسانې مې هم په اردو کې لیکلې ډېر کار مې په اردو کې کړی و حاجي بیا زما پیر صاحب سید عبدالستار شاه صاحب مرحوم ما ته وویل چې ته په اردو کې لوی مقام نه شي حاصله ولی په خپله ژبه پښتو کې لیکه مسبخ یو ښه مقام حاصل کړی حاجي ما باندې دا خبره بده هم ولګېده ځکه چې اردو سره ډېر دغه شوی وم خو هغه وکړه نو ما هغه وکړم ومنلو حاجي او ما لومبا غزل په پښتو کې مینه شازي د شېسوي کې ولیکه حاجي نو غزل څه یو بیت درته یاد نه دی؟ هغه پرون مې هم یغه کړی و هغه کې یو شی دا دی چې زه د یار د مخ په شمع زیده زانسته سوزم زه د یار د مخ په شمع زیده زانسته سوزم شمعې ته د اور هسې بې عقل پروانه کوي او زه تر دغه حزه مشهور شراب نوشی کې یم ځم چې میخانې ته استقبال مې میخانه کوي تاسو د تصوف ته څنګه روجان پیدا شو؟ دا خو داسې کار و چې ما په ریلوې کې ملازم وم حاجي زما انکم به کم وټیټي وم حاجي نو ما ته افسرانو لغه راکړ یو قسم چارې چټي راکړ حاجي چې ستا انکم کم دی ما فوراً استفا ولیکله او سامان سرکاري سامان چې اکویپمنټ و هغه مې هم ورولېږه او زه لاړم ممبۍ له حاجي په فلم کښې شاملېدو لپاره فلم شوقو راسره هلته خو کار ونه شو په فلم کښې حاجي مشر ور راپسې راغی بمبۍ ته را اجمیر شریف په لار د احمد عباس په لار راغلو اجمیر شریف ته حاجي په اجمیر شریف کښې د بسنت میله وه متولي صاحب اسرار احمد سره لکه وازانو غره خواته روان و او ګلونه ګلدستې جوړولې او سره دا دغه یې ویله چې خواجه معین الدین که گر عج هستی ه بسنت راشوې حاجي دې سندرې په ما داسې اثر وکړه چې زما اوښې را روانې شوې بې اختیاره بس هغه وخت نه په ما باندې د تصوف اثر وشو حاجي تاسو د چا نه متاثر شوي یې په شاعرانو کښې پښتو یا اردو؟ شاعرانو کښې خو رښتیا خبره دا ده چې زه زیات متاثر شوی یم په ابتدا کښې له میرزا خان انصاري نه حاجي او بیا له خوشحال بابا نه خوشحال بابا نه میرزا خان انصاري کښې دا چل وکړه چې هغه خو صوفي و نو زما له هغه خیالاتو باندې د وجود یو شان و حاجي دا وجه هم به درته اثر حاجي دا ستاسو په شاعرۍ باندې یو دا نظم چې دی راځه چې یوه جوړه کړو جونګړه په ځنګل کښې په دې باندې دا اعتراض دی چې دا ادب برای ادب دغه دی د تاثر لاندې لیکلی شوی دی نو تاسو دا سندره ما په 1940 کښې لیکلې وه حاجي او په هغه وخت کښې زما خیالات چې وو ټول په غزل ته رومانیې ته مایل وو ټیک دی په هغه وخت کښې ما څومره غزل لیکلي دي هغه ټول داسې دي چې هغه ادب برای ادب ترجماني کوي ادب برای ادب ترجماني غوښتل هغه نه پس بیا چې ما څه شاعري کړې ده نو هغه کښې مقصدیت هم دی حاجي ادب برای زندګي فطرت کښې ګل ته غږ چې د وږمو سره راځه بلبل ته اشارت چې د نغمو سره راځه راغون به وي رحمان ته بلبلان د معانی حمزه د خپل غزل
د رنگینو